د بلخ مرکز مزار شریف ښار چې په خوا به دلته د اختر پر رسیدو سره اولسونه د بیلابیلو پیښو شاهدان و. خو دا چې سږ کال د اختر په ورځو کې مزار ښاریان د ډاډمن امنیت احساس کوي له دوی اورو. د تیرو کلونو په پرتله باندې وضعیت د ډاډ وړ ده او موږ هم د امنیتي ځواکونو څخه دغه هیله لرو چې دغه د امنیت په برخه کې لا وضعیت ښه کړي تر څو چې خدای مکړه کوم امنیتي پیښه رامنځته نه شي. له دولت څخه هیله لرم چې د اختر په ورځو کې هم امنیت همداسې برقراره او ټینګ وساتي چې خدای نخواسته کومه پیښه ونه شي. دا چې لوی اختر رارسېدونکی دی او د ولسونو غوښتنه هم له امنیتي چارواکو څخه د امنیت تامین دی. د بلخ امنیه قمندان نه یوازې د اختر په ورځو کې بلکې هر مهال د مزار ښار سربیره ولسوالیو کې د پوره امنیت ډاډ ورکوي. وایي ولسونه دې پرته له کومې ویرې دا د خوښۍ ورځې په خوشحالۍ ولمانځي. د بلخ ولایت ټولو ولس ته موږ د همیشه دپاره چې د مجاهدین انشاءالله موږ ډاډ ورکوو یوازې د اختر په شپو کې نه چې د مجاهدونو څو نتواني د شپې د ورځې داخل ښار کې په اطرافو کې ټولو مجاهدینو خپل په ګزمو خپل په پیرو مصروف دي. خپل انتهایي کوشش یې هم کړی دی. مې کوي نور ولس ته موږ دا ډاډ ورکوو چې په ارامه فضا کې خپل زندګي وکړي خپل تګ و راتګ وکړي. د یادونې وړ ده چې د اسلامي امارت له واک ته رسېدو را په دې خوا هېواد کې میشت وګړي خپلې مذهبي ورځې په ډاډمنه فضا کې لمانځي. روح الله روحاني، شمشاد نیوز، بلخ، مزار شریف ښار.